Da tora tora șparagla năstori năspugmeșta. Da tora tora șparagla năstori năspugmeșta. Surmăr zele zele șo, nare nare maham șo. Surmăr zele zele șo, nare nare maham șo. Nă khub șo, nă șrâng șo, nă iar gulândam șo. Nă saz șo, nă so șo, băsă se jun tamam șo. د اماراتو پښتو ادبي ټولنې د پښتو ژبې فلسفي او نوښتګر شاعر عبدالغني خان د زوکړې سلمه کلیزه د یوې لویې او پرتمنې غونډې په ترڅ کې د متحده عربي اماراتو د رسل خیمې په ښار کې ولمانځله. په غونډه کې د لر او بر څخه راغلو شاعرانو، ادیبانو، لیکوالانو او فرهنګي شخصیتونو ګډون درلود. په جوړه شوې غونډه کې د غني خان پر ژوند او د پښتو ژبې د خدمتونو په اړه هر اړخیزې خبرې وشوې. خدای پاک د غنی خان رحمت الله علیه په شکل کې پښتنو ته یو بل خان ورکو چې د مغه خلکو گریوان ته لاس واچولو چې پښتنو چې د پښتنو د ذهنونو ډیوې مړې کولې. غنی خان راغی، د عقل خبره وکا، د پوهې خبره وکا، د رڼا خبره وکا. د عقل او د روح منځ کې تړونو غنی خان، د وخت په مړو رګونو کې ژوندونو غنی خان، او په خدای باندې مینو په پښتو باندې مینو، په خدای باندې مینو په پښتو باندې مینو، سپېزل مسلمان او کلک پښتنو غنی خان. وی ما ته وی چې ته په پښتو کې ولې شاعري کې، په اردای کې په پارسای کې کوا چې ستا پیغام ډیرو خلکو ته ورسی. وی ما ته چې ډیره عجیبه خبره را، زه د باچا خان زوی یم، څوک چې د هندوستان د ازادۍ دپاره کوسه په کوسه ګرځي جدوجهد کوي، او زه چې خپلې مور پښتو سره غږداري وکم نو زه به بل کوم ځای بریالی شم. وی ما ورته وی چې وخت راشي او زما په شاعرۍ کې زوري نو هم به پې پښتانه پوه شي، هم به پې دا نړۍ پوه کړي. نو په ټوله دنیا کې چې دی دا د سوري کېدلې د اماراتو پښتو ادبي ټولنې ملګرو دغه خپلو کې مشوره وکړه چې څنګه په لر او بر افغان وطن کې دا د سوري منظر شوې او په نورې دنیا کې به دا منظر کېږي. نو موږ هم یو دا هڅه او کوشش وکړو چې دا د سوره چې دی موږ ولمانځو. د اماراتو پښتو ادبي ټولنې د هنري څانګې له طرفه د غني خان د انځورونو نندارتون هم نندارې ته وړاندې شو. خان عبدالغني خان په 1914 کې د ستر ملي مبارز خان عبدالغفار خان فخر افغان په کور کې سترګې وغړولې چې خپلې لومړنۍ زده کړې د خپل د کلي ښوونځي کې وکړې او خپل عالي تحصیلات یې په لندن او امریکا کې ترسره کړ. خان عبدالغني خان په کال 1996 کې له دې فانی دنیا څخه سترګې پټې کړې. روح دې خاد وي. مشتاق احمد عادل، شمشاد ټلویزیون، دبئی.